बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम څنګه خو ملګرو ټیک ټاک هی امید لرم تاسو به جوړی خوشاله وي ټیک ټاک وي زم تاسو ورور تاسو ملګری کریم خان د یو شورت غونتی ګرامر لیکچر ویډیو سره بیا تاسو ته خدمت کې حاضر یم را دي دعا سره چې چرته مې الله خوشاله ساته حد آباد وسی او موږ خپل دعاګانې کې یار ساتي نن کلاس کې بم د پاسیو وایس چې سلسله موږ شروع کړې او ماګي کې روان یو لټ والا سنټنسز بوایو بعض وخت کې په اکټیو کم سنټنسز دي آئی کی جملے دا لیٹ نہ سٹارٹ شی ہوئی یہ جو جملے دا لیٹ نہ سٹارٹ شی دا ایکٹیو وائس دا پیسیو وائس دا سنگڑو اکثر پتہ کہ مجھے کہنا اس کو کھیلنے دو لیٹ ہم پلے ان کو سونے دو لیٹ ہر سلیپ یا مجھے یہ کرنے دو لیٹ می ڈو اٹ دا سے سنٹینسز راشی نو بیا مونږ کنفیوز یو چې یاره دا جملې به مونږ پیسیو وایس ته څنګه نن کلاس کې به مونږ د دې انشاءالله العزیز الله پاک به مونږ په دې پوهه کړي نو بیا به انشاءالله آینده مونږ د دې غلطیانې نه کوو بلکې دا ټاپک به مونږ ته آسان شي راځئ چې کلاس شروع کړو ملګرو لیټ والا سنټینسز چې کوم دي دوه رولز دي یو خو ځان پوهی کې لیټ والا سنټینسز چې کوم دي په ایکټیو کې هم د لیټ نه شروع کېږي او دا سنټینس چې کله مونږ پیسیو تړو ام با د لیٹ نہ شروع کی گئی لیٹ والا فار ایگزامپل کلاس منگوائی کنا لیٹ می ریڈ نیوز پیپر مجھے اخبار پڑھنے دو لیکن ما اخبار تپریدہ لیٹ می ریڈ نیوز پیپر نو کتا سو گوری نو دیر آر ٹو آبجیکٹس ان دس سینٹنس گوری اور لمبے دا لیٹ شروع شو لیٹ ہو رہا دی سٹرکچر دی آئی کیوں تو سا کولی نشی پا دی جملہ کی ورب کم یو دی نو ورتا سا ورڈ جو شمار یو لیٹ دی می دی ریڈ دی اور نیوز پیپر دی 4 ورڈز دی نو لیٹ خوستا زان لیو اخو دا جملے سٹرکچر دی اگرچہ لیٹ امونگا یو کانسٹیو وربز ویلی شو بیا بینی ورست خبری کو نو بیا زمان سر یو می دی یو ریڈ دی یو نیوز پیپر دی نو می خو ورب کی دی نشی می خو جی کم دی نو پروناؤن دی آبجیکٹیو کیس دی نیوز پیپر ناؤن دی باقی یو ٹکی پانتو شو ریڈ نو ریڈ زمان چه کم دی دا ورب دی نو دا ریڈ نا مخکم آبجیکٹ دی و دا ریڈ نا رستم آبجیکٹ دی گونا دا ورب نا مخکم آبجیکٹ دی رستم آبجیکٹ دی لیکن دا ورب نا مخکم می دی او دا ورب نا شاعت دا ریڈ نا شاعت نیوز پیپر دی نو مطلب دا رہی چی دال دکی کتا سوچو کئی نو دا می چی کم راگلی دا لنبے لیٹ می ریڈ نیوز پیپر دا می دا دی ورب یو قسم لا آبجیکٹ پزیر راگلی دی دو چی آبجیکٹ نه دی خو لکه د آبجیکٹ په ځای راغلی د سبجیکٹ په ځای راغلی دی دا می چې کوم دی دا د دې ریډ سبجیکٹ په شان ته راغلی دی لیټ می ریډ نیوز پیپر داسې سنټنسز چې کله تاسو ته په پیسیو وایس کې راشي چې هغې کې دوه آبجیکټس وي د ورب نه مخکې آبجیکټ وي د ورب نه وروسته آبجیکټ وي ډېره زیات اسانه طریقې دا ده چې لومبۍ خو په پیسیو کې لیټ ولګوې په سټارټ کې د لیټ ولګو اوس دا دوه آبجیکټس چې کوم دي دا به د یو بل سره کراس کې اگا خیری چې کوم آبجیکٹ راغلی دی اب مخکې راولی دا مخکې چې کوم آبجیکٹ راغلی دا به شاته بوزي ویری وی چې شاته بوزي دا کوم چې د لومبۍ آبجیکټ دی نو دې نه پسې بای ولګي بای بولګي او شاته به بوزي او پلس چې کوم دا ورب دی دا دغه تبا د ټول پریزنٹ کې وي د دې نه مخکې به بی ولګي او پلس تھرڈ فارم اف د ورب ویری سمپل ګوره لیٹ می ریډ نیوز پیپر لیٹ می ریڈ نیوز پیپر نو لیٹ بو لگے او آغا نیوز پیپر بس سٹارٹ تراولی لیٹ نیوز پیپر او بیا بی بو لگے او دا ریڈ تھرڈ فارم ریڈ دی سپیلنگ یہ شان تیری خو ریڈ دی او بائی می لیٹ نیوز پیپر یا لیٹ دا نیوز پیپر بی ریڈ بائی می لیٹ نیوز پیپر بی ریڈ بائی می کلیئر آبجیکٹ ڈکلیئر کلو زیرے والے چینج کلو اور دارنگے جو کم دے دا ورب دی تھرڈ فارم آف دا ورب لگو بلی جملے تا گوری منگوائیو لیٹ ہر مینیج دا پارٹی منگوئی پریڈے چاہا اس کو پارٹی ارینج کرنے دو لیٹ ہر مینیج دا پارٹی یا لیٹ ہر ارینج دا پارٹی اس کو پارٹی ارینج کرنے دو لیٹ ہر ارینج دا پارٹی نو کلاس اگین ارینج زمان چکم دے ورب دے مخکتے ہر چکم دے آبجیکٹ راگلے دے شاعت دا پارٹی راگلے دا نو دا دو آبجیکٹ زین بزا چینج کم لیٹ بولگوم نو اگا لیٹ ہر ارینج وٹ دا پارٹی بزرا والا ما دا یو آبجیکٹ دی دا پا لیٹ پسے ولگوم چی لیٹ دا پارٹی او تاستما بی چی دا دغی ورب نا مخکی با بیو لگوے ورنہ مخکې بیو لګوي او بیا پسې تھرډ فارم اف د ورب لګوي لیٹ د پارټي بی ارینجډ او بیا ما وی چې دې پسې بیا دا کم چې لومبۍ آبجیکټ دی دا به شاته بوځي خو مخکې به ته بای ولګوي لیٹ د پارټي بی ارینجډ بای هر لیٹ هر ارینج د پارټي نو لیٹ د پارټي بی ارینجډ بای هر
کلیئر یا کلاس یو بل موږ مثال لرو موږ وایي let Hafsa do it. Let Hafsa do it mean Hafsa کو یہ کرنے دو. لکه موږ اپریل چې افسا یو کې افسا کو یہ کام کرنے دو. Let Hafsa do it. نو کلاس do په دې کې زما سره چې کوم دی verb دی مخکې ته Hafsa راغلی یو ناون دی object دی او شاته چې کوم دی هغه ته it یو ټکی راغلی هغه object دی. نو د دې دوه object د it او د Hafsa زبر زین چینج کوم. let بولګم it به تر ما هته کوم چې let it او د verb نه ماته ستوي چې مخکې به be لګوم او بیا به third form of the verb لګوم. let it be done او by Hafsa. let it be done by Hafsa. یو مثال درته بل اخلم زما په خیال باندې چې دا دونه ګران کار نه دی. let them play cricket. let them play cricket. ان کو کرکٹ کھیلنے دو. موږ د کرکٹ تپریډ چې کوي let them play cricket. clear class. نو the same play په زما سره verb دی د verb نه مخکې راغلی let them object دی cricket object دی د دې دوه object به زه کوم change کوم د دې دوه ځینې به change کوم چې let cricket او د verb نه مخکې be لګوم او بیا دغه verb third form ته واچوم let cricket be played by them. دا لومبي چې کوم object دی دا چې کله شاته بوزم د نه مخکې بس لګوم by بلګوم چې let cricket be played by them. زما امید دی چې په دې به تاسو پوه شوي ځکه چې په دې کې تاسو مې دوه رولز دي. لومبی رول دا دی چې کله په دې کې دوه objects وي. اوس د بل لاندې رول ګورو چې کله په دې کې په دې let والو جملو کې یو object وي. چې کله یو object وي نو بیا ورسته څه کوو موږ وایو let her sleep. موږ اوس کو سونه دو پرېږده چې ودی let her sleep. نو کلاس چونکې د دې کې خو دویم object شته نه چې هغه دویم object زه first object زه ته راولم نو د دې لپاره دغه مخکینی بر رول اپلیکیبل نه دی. د دې نه مخکې بیا موږ یو phrase لګو موږ وایو it is suggested ځکه دا خو د suggestions دی په دې جملو کې موږ let her sleep لکه پرېږده چې ودی نو دا زه یو suggestion تجویز ورکوم let her sleep. نو دې نه مخکې به تاسو لګوئ چې it is suggested او بیا به conjunction that لګوئ it is suggested that. دا به چې کله تاسو سره په لیټ والو جملو کې یو object راغی نو ذهن کې دا خبره کینوئ چې دې نه مخکې به زه phrase لګوم it is suggested that. ګوره جمله راغله let her sleep let her sleep. نو ګوري already پکې یو let her هر پکې یو object دی بل پکې شته نه sleep پکې verb دی نو موږ it is suggested that او دا let her به وړاو کې let her به وړاو کې او د دې خدا چې کوم هر دا په دې let پسې شاته کوم object راغلی دی let me let you let us let them let him. نو کلاس دغه object با pronoun چې کوم دی subjective pronoun ته به واړوي دغه objective case با subjective case ته subjective pronoun ته واړوي موږ let her sleep. نو موږ د هر چې کوم دی د دې دا objective case دی د دې subjective case she دی. کلر کلاس نو تاسو په that پسې با سو لګوي د دغه چې کوم object دی د دې subjective case په لګوي it is suggested that she let her sleep. نو it is suggested that she او بیا پکې مونږه د تجویز د لپاره مونږ څه کوو should لګو نو په دې کې به should لګوي it is suggested that she should او باقي جمله به غونډه لګوي چې کوم تاسو ده نو تاسو یو ټکی د sleep it is suggested that she should sleep. let her sleep. it is suggested that she should sleep. clear class. بل یو مثال په اخلو موږ وایو let them study together. let them study together. उनको इकट्ठा मुतालिया करने दो. let them study together. so we have only one object in this sentence that is them. let them study together خو چې کوم دی نو هغه زما سره دغه دی نه هغه زما سره object دی نه let them study together. نو زما سره یو object دی زه به څه کوم په دې وخت کې کلاس نو زه به ماکه phrase راوالم it is suggested that it is suggested that او let them دی let خو به والوزي د them به کوم دی نو subjective pronoun ته راوړم نو they به جوړ شي it is suggested that they او بیا پسې should لګوم it is suggested that they should study together. it is suggested that they should study together. نو دا جمله د active voice نه passive voice ته change شو. دو example یو example به بل اخلو let us go now. let us go now. the same class
let جمله start شوی دا یو پکې object دی us بیا پسې verb دی go او now خو verb of time دی let us go now verb of time خو زمونږ object کې دی نشي نو یو object پکې دی us د دې سره بس کوو ځکه چې یو object والا sentence دی نو هغه phrase به راچوت کو چې it is suggested that او us چې کوم دی ردی به مونږ راولو کوم form ته subjective form ته نو we به ته جوړ شي it is suggested that we او بیا پسې شاته should لګو it is suggested that we should go now it is suggested that we should go now یو last example به بلخلو why let him enjoy let him enjoy let him enjoy د him پسې تاسو د دې pronoun پسې یو noun هم لګولی شي let Anab enjoy let Husna enjoy let Aisha enjoy let Sabir enjoy let Suhail enjoy why let him enjoy this is a bal objectum legolisham let him enjoy the party let him enjoy the lunch let him enjoy the match خو زه پکې لړدویم object لګوم نه زه صرف هم let him enjoy ٹھیک شو که زه دوه object لګوم بیا به برني رول استعمالوم چې دوه object به زه بدلوم او be plus third form of the لګوم موږ let him enjoy clear نو یو object دی him دی بل object پکې شته نه نو موږ phrase برابرو چې it is suggested that او د him چې کوم دی subjective pronoun he دی it is suggested that he او شاته بس لکم چې should it is suggested that he should enjoy it is suggested that he should enjoy class نمونگا the let sentences ویل کدا مونږ په active voice کې راشي دا مونږ passive voice ته څنګه چینج کو rules یې دي نو آسان غونډه rules دي تاسو په پریکټیس وکړئ ځان په لږ ستړي کوي مهنت په وکړئ چې کوم ځای کې بیا نه پوهیږئ زموږ ته تاسو کوي دغه د واتس اپ نمبر زموږ سره رابطه کولی شي زموږ ته د فیسبوک په ذریعہ د کمنټس په ذریعہ موږ سره د یوټیوب په ذریعہ رابطه کولی شي دعاګانو کې میار ساتي زموږ چینل خپل هم سبسکرایب کړئ ملګرو سره شیر کړئ السلام علیکم